الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا الله رب العالمين قرآن كريم كي خبل نبي صلى الله عليه وسلم تدا أمر فرمائي لديه چ ازما نبی دا هغه چا خبره ما مانا چې دا غزړو مونږه غافل کړی دی زمونږ د ذکر نه. یو انسان چې د الله نه غافل دی، الله نه یادی، د الله نه فرمان دی، دا هغه خبره وای ما مانا، دا هغه ملګری کېږه ما، او دا هغه سره دوستی او موالات دا مه کوه. واتبع هواه، د خواهش تابعدار دی دا انسان. وکان امره فرطا، او هر یو کار د حد نه تجاوز والا دی، یعنی د شریعت د حدود پابندي نه کوي. دس یو انسان چې د الله رب العالمین ذکر نه کوي، غافل انسان دی د الله یاد نه، او دویم د خواهش تابعدار دی، او دریم په کارونو کې د شریعت د حدود پابندی نه کوي. نو الله رب العالمین خپل نبی د دس خلکو د خبرې منلو نه منع کړی دی. دس خلکو سره دوستی مه کوه، تابعداری د دس خلکو مه کوه، دس خلکو سره ناسته ولاړه دا مه کوه، یعنی خپل اوقات دا محفوظ کا. منګه د اوقاتو د حفاظت موضوع شروع کړی و چې اوقات به څنګه محفوظ کیږي. زمونږ اوقات په دې طریقه نه محفوظ کیږي چې مونږ دې د هر چا سره دوستی، هر چا سره دې زمونږ ناسته ولاړی، دې سره اوقات بربادیږي. ډیر کرته یو سړی ته به ما ته دوست وایو، او دا هغه سره ناسته به زمونږ دپاره سبب د هلاکت وي. دا هغه سره دوه درې خبرې دا به سبب وي د ایمان د تباه کیدلو، دا به سبب وي د اعمالو د خرابېدو، دا به سبب وي د اخلاقو د تباه کیدو. نو زمونږ هغه وخت سبب وګرځېد زمونږ د تباهۍ دپاره. دا وخت دې لپاره نه دی چې دا دې په هر مجلس کې سړی پاس کوي، دا وخت به د خو خلکو سره تیری. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. الله رب العالمين په دې سورې کهف کې خپل نبی صلی الله علیه وسلم ته بیا دا امر کوي، واصبر نفسك، خپل نفس د هغه چا سره ټینګ کړه، دوستي د هغه چا سره وکړه. يدعون ربهم بالغداة والعشي، چې دعاګانې غواړي د خپل رب نه سهار او ماښام، یعنی دا عاجزي کوونکي الله ته، دا مؤمنان دا الله سره چې تعلق دی، دا د الله ذکر والا، دا دعاګان والا، دا عجزی والا، دوی سره دوستی کوا، دوی سره ناسته ولاړه کوي. زمانه می دا ایتونه په هغه وخت کې راغلیو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زړه کې د سراغ چیر د ابو جهل او د غټ غټ سرداران لګی مان راوړي سمره بخی، او کله کله باغی د تکبر د وجه نه دې خبره کوله چې موږ بستا مجلس ته راځو ستاده خبرې به واورو، او تاسو سره د خلک پر خلک ناس دي، غریبانان، دا بلال دی، دا صہیب دی، دا عبد الله بن مسعود دی، دا عمار بن یاسر دی، دا غریبانان خلکو د مکه منګوی د مکی غټ غټ سرداران او غټان خلک او نوابان خانان د دې خړو پر خلکو سره ناس ته باندې مونږ بدی ښکارو، دا د خپل مجلس نه وشړنه بیا مونږ ستا خو له راځو ستا خبر باندې بیا سوچوک. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته آماده شوو، دا به کې دا حیره سوچ چرته دا غټ خلک د ایمان براول د دې پوجا بده نور خلکو ته فایده ورسی. الله ورته فرمایي چې پریده دا خلک، دا متکبر دي، وسم به دومره تکبر دي چې دا صحیح مؤمنان ته یادې چې دا پاسونهاله به مونږ کینو. دسي خلکو ته الله هدایت نه کوي. ای زما نبی، دا غریبانان مؤمنان، دا خړ پړ مؤمنان، دا خپل خوانه مو پاسو، تم د دې سره کې نه پاسا، د دې سره دوستی کوا، دې سره تعلق ساته، زکه چې دوی د الله تعلق ولادي، د الله رب العالمین د تعلق ولادي. نو کوم خلک چې دا غي تعلق د الله سره دی، د الله د احکام تابعدار او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو تابعداري چې بچای کی، دا غي سره چې کله مونږه ناسته ولاړه کو، ان شاء الله دا زمونږ د مجلس دا غي سره دوستی، دا غي سره لسمنټه نیمه ګنټه ناسته، دا به زمونږ استادو د پاره دا وخت قیمتي کیږي، زمونږ استادو د ایمان د ترقی سبب بګرځي. تاسو به دې تجربه وکړئ، خپل به دې تجربه وکړئ چې کله ته د یو مؤمن مرګري سره ملاو شي، یو لس منټه مو سره کینی، نیمه غنټه ملاقات سره وکړي، او پاغه کې تقوا وي، پاغه کې د الله د حدود و رعایت وي، د حرام او حلال او تمیز پکې، قسم په الله چې هغه مجلس نه را پاسيږي به د ایمان کې به یو تازګی را پیدا شي، یو فایده به راوچته. او کله چې سړی د دې متکبرینو د دې بلمازو د دې بيدینو مجلس ته لاړ شي، را پاسيږي دا ژبه یې ګډ وډي باقیده اثر کیږي د مجلس. نو دی وجه خپل اوقات په نیکو مجلسونو کې تیرول وکاري، په نیکو مجالسو کې د خپل اوقات تیرول. او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی حدیث کې راځي، د سند کې لکشان کلام هم دی، خود معنی په لحاظ سره ځکه جوړ دی چې دا معنی نور ډیرو احادیث کې راغلی ده. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، او خيار سره هغه دی چې خپل نفس پیژني، او د مرګ نه بعد چې کوم حالات را روان دي، دا غي پر عملونه وکړي، څه تیارې وکړي، عملو کې داغې لپاره، ځان وکړي داغې لپاره. والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله، او عاجز انسان، عاجز هغه چاته بیکاره سړی، بیکاره انسان هغه دی، بیکاره
د الله په نسبت باندې بيفيدي نقصاني تاواني انسان چې هغه د خواهش تابعدار دي بس نه پس چوت سوې په هغه موضوع بس روان دي دوی دنیا څه شي مړ عيش ماشته او عيش ماشکا ودا خبرې کوي وتمنى على الله د الله مبارک غلطي تمناګانې کوي تمني دي ته وي چې یو شي ست تیارې نه کې واسي چټي په چټي غواړي مفت کې غواړي مفت کې چاته شي نه ملويږي پاسپورت د سره نشته دی ته زما پلانکی ملک تلاټ شمه او ایئرپورت ته ولاړ شم ټیکټ براته ملوي دا بيزا تمنا ټول خلک ورته لیونه وي خلک ورته المنډه ترل وها پاسپورت جوړ کبه ویزه ولګوا خپل پاسپورت باندې بیا بلاټ شي عمل او سره چې سي قمقني اسی چټي پټال باندې ځانګي زما ورشم ایئرپورت ته بس ټیکټ بسره د جواز وارم لاړ وچم هیڅ کله بد لاړ نشي دا قمقل انسان دی نه رب العالمین د یو ترتیب مقرر کړی یو لارې جوړ کړی دا اخرت ته رسیدو لپاره او جنت ته رسیدو لپاره اسی په تمناګانو سره نه دي چې زړه کې بخښه خیرات راول او لاړ بش دا غیر پر اعمال دي دا غیر پر اسباب دي سزان کړول لي هغه اسباب بزان سره جمع کین به چې ټیکټ د سره نو ال روانيږي په دغه لار باندې ټیکټ بل سره ټیکټ راسن چې په دنیا کې ټیکټ د سره نه یو زیات اتلې شي پاسپورت او ویزه د سره نه یو زیات اتلې شي جنت د پاره خپل پاسپورت د خپل ویزه دا پاغي بده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مهر لګیدل استا په پاسپورت باندې استا په هر عمل کې بده نبی نقشه موجوده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نقشه کې نو موجوده د عمل به الله په دې مختر ته درولي الله رب العالمین فرمایي چې دوه ال زول شی به ته جوړه کما ال زول شی دوه عمل به الله رب العالمین برباد کړي دا انسان چې د الله د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې نه مونږ کوي چې د دنیا نه کنه یاد کړي دي شرطه خلاصې نه یاد کړي دي یاد مولا نه یاد کړي به دلیل دا حدیث مطابق منز نه دي او کله نمونه به خ دین حنفی نماز او شافعی نماز او مالکی او حنبلی نماز نه محمدی نماز قسم په الله چې محمدی مستفوز به موږ نه کیږي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مزکه چې هغه موږ ته دا فرمایلی صلوا کما رایتمونی اصلی دسی منز وکي لکه دا زم چې په کوم منز باندې لیدلم چې دا ما څنګه منز کړی دسی راته نه ویلی چې پلانکی امام صاحب ته وګوره غواره چې هغه څنګه منز کړی هغه سی منز وکي کوم حدیث کې دا راغلی یو کسې مونږ ته نه دی یاد کړی مونږ ته خپل ځان یاد کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته ګوري ما ته وایي زما حدیث ته ګوري اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم نشته اوس به مونږ چاته ګورو حدیث ته به ګورو الحمدلله بخاری شته دی مسلم ترمذی نسائی ابن ماجه ابو داود مسند احمد دا حدیث به شماره کتابونه دي دا راواخله داسې د صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مونږ را نقل کړی ته به زور ته ګورم رسول الله صلی الله علیه وسلم تبه زوس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ګورم او زما مخ ته ولار دی مونږ کوي دومره خسته طریقې سره نقل کړی یو خبره هم بکنه د بریخ یو خبره دومره په ترتیب سره صحابه کرام دا مونږ را نقل کړي او د سیره نقل کړي یو مساله تر دې پورې هغه د مسواک طریقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه مسواک طریقه وا په خلکو کې تعلق یو مسواک او الفاظ به تروت دومره پورې صحابه کرام دا شی نه را نقل کړي ګور دومره سخت په امانتداري سره د دین مونږ تر را سوالې زمونږ د دین کې کم کمې ده په دې حدیث کې کم کمې ده چې بل مولا ته مونږ محتاج بل امام ته دې پکې مونږ محتاج الحمدلله زمن نبی مونږ ته کمپلیټ او مکمل دین پرې خیره بل چاته مونږ محتاج کړی نیو چې مونږ دې مجبور شو بل چا بس دې منډک الحمدلله مکمل دین مونږ ته پاتې نو غرض هغه زما داو چې تمناګان به ځای نه دی وکړ بلکې عمل وکړ دی عمل دې حدیث مقصد هم دالې او دغه رنګ د بعض علماو نه دا یو نسیت نقلله دې عمر مبارک او د اوقات مبارک و یا ابن ادم انما عمرک ثلاثه ایام اے د ادم بچی ستا عمر خو درې ورځې دی دری ورځې ژوند دی درې ورځې یو هغه ورځ یوم مضا فلا يرجع اليك ابدا یو یغتیر ورځ دا خو ته هیڅ کله واپس نه راځي پرونی ورځ کوم لاړه نو کوم د ټولې دنیا د ټکنالوژي او وسایل او اسباب او انجینران او سینسدانان په کار واچو چې لکه راځي د پرونی ورځ راته بیرته راولې نشي راوست نو یو وستا هغه ورځ وچتا نه تیر شولا پرونی ورځ وستا او بل وغد لا تعلم هل ياتي عليك ام لا وغد نو سبا چې دا خو ته پته نشته چې پتاه راشي کنه چا سره دا ګارانټي ده چې سبا به ژوندې نو پرونی ورځ بیرته راځي نو او د سبا نه ورځ شک کې دا پته نه لګی چې را به شي کنه دا دوه خو د سي لاړې نو ایتا سره صرف یو ورځ ژوند پاتې شو دا نن ورځ ژوند دی صرف تاسو نن ورځ ژوند دی به نن ورځ کې چې ست تیارې کولې شي وېکا دیو جنا وی و یوم انت فيه یو اغرز اشتبک نن ژوندې فهذا عمرك فلا تضيعه دا نن ورځ تا عمر دی وای دا عمر دا خیالونه کې سبا به ژوندې دا یو ورځ عمر دی بس د شي وای نن زما اخیری ورځ بس دا یو ورځ زما عمر او خیال کو دا ځای نه کې ګوره دا یو ورځ ډیره قیمتي وګڼه کې دی شي دا ستا د ژوند اخیری ورځ دی دا ستا اخیری ورځ دمر عجیب خبره کړه دا ډیره عجیب خبره ده ځکه پرونی ورځ لا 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 ور تلون کې په شک کې دا او نن ورځ یقیني تب کې موجود نه وینن عمل وکړه نن ورځ دا مزه یا کا ابي ګامن حدیث ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم عقبه ابن عامر ته تفوس کړه رضی الله عنه چې من نجا نجات څه شي دی اے د الله رسوله
د بچاو لار را ته وخایه پس باندې ومنګ نجات په دنیا او آخرت کې مومو. رسول الله صلی الله علیه وسلم تدری خبر یو خدل یو وی املک علیک لسانک، دا خپل جبل په کنټرول کې ساته، جبا غلطه مې استعمالوا، پدی باندې غیبتونه، پدی باندې بی ځای خبرې، او دغه رنګا د مسلمانانو پسې بدین او پاغي باندې بهتانونه تړل. لکه د دې وجنه دا اوله کې دا موجود روجینه مخکې مونږ بیان کړی و چې د روجی مقصد هم دار چې مونږ د خپل جبې د نفس کنټرول وکړو. شیطانان خو تړلې شوی، کوم انسان چې د جبې کنټرول ونه کړلو دل روجی یې سپېده نه ورکوي، چې دې لګېره د جبې مکمل را کولا وکړي چې سوله به خپل ورزي هغه وی لګېر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه. اغه انسان چې دروغ نه پریدي، په دروغ باندې عمل نه پریدي، الله ته د دې هیڅ پروا نه شته چې د خوراک نه کوي، اسکاک نه کوي، ماخامه پورې می کوه کنه ماخامه پورې ځان وږی تګی که، الله ته د دې خبرې پروا به نه شته. اصل مقصد دروجي دار چې د خپل جبې حفاظت وکا، د خپل بدن په سیام مانم سره سوم سره سوم بندشته وي، حبس ځان بندول. روجي مقصد هم کنټرول دی، د نفس کنټرول راوستل، او دغه رنګ ځان باندې پابندې نه لګول. یو نصیحت یو تداو خود که کامیابی غواړي، نجات غواړي، نو یو د جبه کنټرول کې ساته، جبه غلطه مه استعمالوا. او دویم علاج یو تداو خو ولیسعک بیتک، ستا کور دی تاله زیدر کې، کور کې به تا ته نجات ملاویږي. لکه بیګا دا خبره مونږ وکړله، کور کې داسې اسباب برابر کا چې ته په کور کې وخت تیرې چې ستا ایمان محفوظ شي. دینه معلومیږي چې کور نه به د بیمانۍ اسباب وباسي، د بې دینۍ اسباب، د ډمتوب اسباب به د کور نه وباسي، د ایمان والا کور شي. او درې مې ورته دا خود وبکي علی خطیئتک، په خپل ګناهونو باندې جاړه، ګناهونه دې را یادوه، او په هغې باندې جړاګانې کوه الله رب العالمین. دا علاجونه د نجات دپاره ورته ښودلي دي چې دا نجات دی، او دغه رنګه دا کامیابي ده. دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کېده، ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي یا رسول الله ای الناس خیر، په دې خلکو کې غوره انسان څوک دی؟ ښه انسان کم یو انسان دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي رجل یجاهد بنفسه وماله، اغه مجاهد دی چې په خپل نفس او په خپل مال باندې جهاد وکي، په جهاد کې خپل مال یې ولګو، خپل نفس یې ولګو. دا مؤمن انسان دی، دا غوره انسان دی، په خلکو کې ښه انسان چې ګوري هغه دا دی چې د الله په لاره کې په جهاد کې خپل مال لګي او خپل نفس پکې لګي. او بیا ورته وفرمایل ورجل بل اغه سړی دی فی شعب من شعاب یعبد ربه وعن الناس من شره، اغه انسان دی چې یو غره ته تللی دی د فتنو په زمانه، فتنې راغلي د ایمان د حفاظت دپاره. لکه حدیث کې راځي اخیره زمانه کې به دا چل راځي، فتنې به دومره عامې شي. امام بخاري رحمه الله په دې باندې باب قائم کړی، بیا حدیث راوړی دی چې اخیره زمانه کې دا فتنې کله ډېرې عامې شي، نو یو انسان مؤمن هغه سره به د خپل ایمان غمي، د دوکانداري غم به نه کوي. چې دې وخت کې خلک لګي دوکاندار کاروبارونه خراب شي، داسې نه وي چې ایمانونه کومه درجه کې دي، ایمان ته پوسو کم نه کوي. په هر مجلس کې چې د ایمان خبره به وانه وري، بس وی کاروبارونه ودرېد او کاروبار دسې شو، کاروبار خکته شو، کاروبار پورته شو، او بس وی ګاټ نشته دی. او دانی الکه د الله باندې ایمان خبرم چرته کوي کنه، ایمان کم زیاته ورسېده. فتنې چې کله راشي اول به د ایمان ته پوس کې چې ایمان زمون کم زیاته لاړې، کاروبار رسته کده الله باندې. کاروبار او د دنیا د عارضی شه دی، اصل سیز ایمان دی چې دنیا نه ویس. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو مؤمن سبا د خپل دین غم پیدا شي، د ایمان چې اوس دا اغه وخراغه چې وز خپل ایمان نشه محفوظ کوله، و دې بلان چې د ځان سره به سوچ چيله یو غړي والی، او د غره سر ته به وخیږي، ونه د لاندې بزان له خیمه ولګي، او دا غي پي به وسکي، او کدوم رمالو سره چې زکات په فرض یو زکات ورکه، او پنځه وخت مونږ به کوي، بس د قدیم دل کافي دی په دغه وخت. زکه چې خارون تر راځي او د فتنو تر راځي، دیني خرابي ګلته، نو د خلکو نه بزان لکی وې، ځان بزان لکی، او التبو دې د خپل دین د حفاظت د بار عزیز. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې حدیث کې فرمایي، دا بخاری مسلم روایت دی، دا به غوره انسانی په دغه زمانه کې چې دی به زی د غره په یو لمن کې بناستی، په یو ځان لځه کې بناستی، اول ته به د رب عبادت کوي، د الله عبادت او بندگی وکړي. خلکو خواله به دی وجه نه راځي چې خلکو نه به دین وتلی، چې ورته را نږدې کېږي د دې دین خرابوي، حرامو کې واقع کېږي، دین یې تباه کېږي. نو د دین د حفاظت لپاره به دی د خلکو نه جدا شي. دې ته غوره انسان ویلی دی د فتنو په زمانه کې، او بلې جهاد فی سبیل الله ته غوره عمل ویلی دی. نو دې احوالو کې دا احادیث دې د پاره دي چې مونږ او تاسو به دې باندې ځان پوهیږو چې د ژوند ترتیب څه دی، کوم وخت به مونږ څه کوو، په کوم وخت به څنګه وخت تیرو. دا ټوله موضوع ان شاء الله په ترتیب باندې به وروسته مونږ ذکر کوو، او هغه احوال چې په کوم حالات کې به مؤمن وخت تیرې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دې باره کې ان شاء الله مونږ یو څه پیښ کوو چې د نبی صلی الله علیه وسلم روزمره ژوندۍ به څنګه و، وخت به څنګه تیرو، او صحابه کرامو ژوند څنګه تیر کړ ان شاء الله. هغه وروسته نو درسونه کې راځي. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك.